السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم شیراز احمد شیرازي دا مهال زه موجود یم په اسلام آباد کې او ما سره موجود دی پرنس محمد نواز خان کوم چې وفاقي وزیر ساينس اینڈ ټیکنالوژي او د سره د بټګرام نه منتخب شوی رکن قومي اسمبلی دی. السلام علیکم جی. ډېر بسم الله په قیمتي وخت راکو دا ته وایي چې تاسو نن سبا په بټګرام کې سی پیک چې کوم مسله باندې باندې کې ډېر زیاتې خبرې کېږي مختلف خلک چې کوم دي دغه کې ډلې څه به غواړي دی باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. سی پیک حواله سره خو موږ ما خپل ډېر کوشش کړی دی په اسمبلی په فلور باندې ما اواز اوچت کړو بیا پرایم منسټر صاحب سره میټینګ شوې دی او اوس هغې سره لږ ډېر کار پاتې و نو هغه اوس انشاءالله الله په فضل سره مکمل دی او هغه ورځ زموږ میټینګ شوی دی مراد سعید او این ایچ اے چیرمین نو هغو بس ډي آی جي عدالت ټرانسفر کړی دی چې موږ پولیس د دې ارینج کړي چې موږ خپل سی پیک کولاو. نو دا اکثر مختلف خلک داسې دي چې هغو خلکو له دوکه ورکوي. دا زموږ ډیوټي ده. اوس مانسیرین سالم احمد ایم این اے دی بټګرام نه زه ایم این اے او روډ هم زموږ په حدود کې دي او دا زموږ ډیوټي ده. موږ د عوام سہولت لپاره کوشش کوو څنګه چې ما تاسو چې پرایم منسټر صاحب سره ما په دې باندې میټینګ کړې په روژه کې بیا د بجټ اجلاس کې ما په هغې باندې سپیچ کې خپل دعوه کړې دي او زما هر وخت این ایچ اے والو سره سی پیک چې څومره دغې دي نو هغو سره په هفته کې زه 3 ځله هغو سره ټچ پاتې کېږم زور مې لګول دی. اوس عوام ګوري چې هغې نه پس انشاءالله مخکې د وبا په وجه باندې حالانکه مخکې 29 فروری نه واخله تر مارچ 15 پورې پروګرام دا و چې موږ به د پرایم منسټر چاینا هغه به راغواړو او هغه به افتتاح کړي او بدقسمتۍ نه منځ کې پکې بیماري راغله د هغې د وجې نه لږ لیټ شو. نو اوس انشاءالله زموږ کار تقریبا اوس په تیزۍ سره روان دی منځ کې پکې سټاپ شو اوس خو انشاءالله ما کار ښه په تیزۍ سره روان کړی دی. اوس تقریبا آخري مرحله کې صرف په ټینرز کې چې کوم بجلي نو ټرانسفارمر یې هغې کې ولګېدی باقي 2 سلایډینګ زما په ډسټرکټ بټګرام کې دغه ایریو هغه انشاءالله اوس کمپلیټ دي او داسې مانسیره کې چې کوم ایریو هغه اوس کمپلیټ دي. نو څنګه چې موږ بله ورځ میټینګ کړی دی نو این ایچ اے والو موږ بالکل ریډي صرف ډي آی جي صاحب ته موږ دا ریکویسټ کړی دی چې موږ د پولیس سی پیک لپاره حواله کړي چې موږ خپل سی پیک اناګوریشن یې کله انشاءالله اوس موږ به کوشش دا کړو چې اوس ټایم پکې کېږو اناګوریشن وکړو. دا ته وایي چې بجټ کې شو د بټګرام لپاره څنګه څه فنډینګ وغیره بټګرام لپاره شوی کوم طریقه د کوم ځای انشاءالله موږ بټګرام هغې کې ما سره دویم پي ایچ ډي او زه زموږ ټیم دی انشاءالله د الله په فضل سره موږ خپل کارونه شروع کړي دي. ټنډر مو شوې مزید ټنډر نن هم ټنډر دي 17 باندې هم ټنډر دي ورپسې نور هم ټنډر روان دي. نو انشاءالله موږ ښه تیزۍ سره لګیا او انشاءالله بټګرام کې موږ خدمت په بنیاد باندې انشاءالله زما ګروپ دی که د ترن ګروپ دی نو انشاءالله موږ د خدمت په بنیاد وټاکه انشاءالله قوم ته موږ ثابت کړو او انشاءالله ثابت کوو. تاسو ته مترش کوم مې په خپل ژوند سټوډنټ یم او بټګرام چې کوم سټوډنټان دی هغه وخت یو ډېر غټه مسله پیش کړي هغه دا چې بټګرام کې لایبرري نشته. سټوډنټانو دا اواز دی چې موږ د لایبرري پکار ده خیر ګراوند دی او نشته توازن فیسلټي نشته خو چې لایبرري هغه په څه کول غواړي. بالکل دا ښه دغه موږ زه په خپله د ایجوکیشن طرف ته ډېر زیات توجه کوم. نو اوس یونیورسټي کیمپس دغه هم دغه دی زما خپله منسټري ده ساینس او ټیکنالوژي زه هم کوشش کوم چې زه هلته کامسیټ یو دغه کیمپس هلته بټګرام کې کوم کوشش هم کوم زما کوشش جاري دی. خو دغسې یونیورسټي کیمپس کوم هلته چې موږ دا کړی دی هغه هم د بیمارۍ په وجې باندې لږ لیټ شو. نو نور موږ هر څه دغه ته ریډي یو دې سره لایبرري زموږ ینګ جنریشن زیات دغه دي. زما خپله کوشش ده چې څومره موږ خپل ینګ جنریشن ته د ایجوکیشن په حواله سره ډېر دغه فیسیلیټیز موږ ورکړو چې زموږ ځکه ډېر بیکورډ ایریا ده او ډېر غربت هم دی. نو هغې لپاره موږ کوشش دا کړو څنګه چې هلې کې ډګري کالج وشو د الله شکر دی اوس هغه خلکو ته هم سهولت دي. دغسې په بټګرام کې یعنې مخکې ډګري کالج چې کوم هغه هم زما د لاس 98 کې ما د هغې دغه کړو. نو دغسې یونیورسټي چې کوم د هغه انشاءالله هغه اوس سټارټ شي. دغسې کوم لایبرري نور څه فیسیلیټیز دي او انشاءالله زه او زما ټیم چې کوم دی ایم پی ایز هغه تاج محمد خان ترن دی او انجینیر زبیر انشاءالله موږ کوشش زموږ اولین پروګرام دا دی چې ایجوکیشن طرف ته متوجه وو.
د ټوریزم پروموشن کې تاسو یو ډېر غټ لاس دی، یو ګلۍ میدان زموږ مخکې چې ډیولپ یو طرف ته روان دی. نو دا څه په هغې کې ټوریزم پروموشن ټوریزم په حوالې سره خاص کر ستاسو ډېر زیات شکریه ادا کوم چې تاسو اوس هم ستاسو مشر ورور په دې غرونو کې هغه د ډسټرکټ بټګرام د ټوریزم په هغه حوالې سره هغه ډېر محنت کوي. زه هغه ته ډېر داد ورکوم او د سوشل میډیا ته هغې ته هم داد ورکوم چې هغوی د ټوریزم په حوالې سره د ډسټرکټ بټګرام ډېر زیات مخ ته کړ او پوره دنیا کې او هغه ورځ زه خپله ګلی میدان ته تلم. موږ هغې سټارټ یې ګلی میدان نه اخیستی، د هغې کې چې کوم شیلټرونه هم دي هغه هلته په ښځو څه اوس مکمل دي. ما ورځې ویزټ وکړو، بس اوس ریډي دي انشاءالله. ان قریب چې بیمارۍ هم دغه شو، الله پاک د خیر راپېښوي نو انشاءالله یا پرایم منسټر یا چیف منسټر به انشاءالله د هغې اناګریشن به کوي. او دې نه علاوه زه د پرایم منسټر صاحب ډېر شکریه ادا کوم چې هغه وادي جوړ الی لپاره هم پی ایچ ډي پي کې هغې له فنډ کې خو وزیر اعلی کې پي کې هغې کې هم ډېر انټرسټ و نو هغه انشاءالله ان قریب په هغې باندې به کار شروع شي. دغسې زموږ چوړ ویلي ده دا چیل چې کوم دی هغه ډېر ښایسته علاقه ده نو هغه انشاءالله موږ هغې باندې کار سټارټ کړی ده. دغسې بلیجه ده په بټګرام کې نو انشاءالله هغې باندې موږ ان قریب کار شروع کړو. نو دغسې موږ د ټوریزم طرف ته ستاسو په تعاون سره او ستاسو په محنت سره انشاءالله هلې ته ډېر خلک را روان دي ټوریسټ او ډېر دغسې انشاءالله. نو دا د مقامي خلکو لپاره د فایدې لپاره یقینا تاسو ته پته چې ما په ګلۍ میدان کې خپله ځمکه ورکړه مفت دې لپاره چې عوام لپاره چې دې ته عوام ته روزګار میلاو شي او ښایسته علاقه ده دا ډیولپ شي. نو دې لپاره ما خپله قرباني وکړه، نور به هم قرباني وکړم انشاءالله. ډېر مهرباني. کتونکو دا موږ سره پرنس محمد نواز خان کوم چې موږ د بټګرام په مختلفو پیښو باندې خبرې وکړي او هغه خبرې کوم چې د کنفیوژن شکار وي، کوم چې خلک کنفیوز وي په هغې منطق کې هغوی سره موږ خبرې وکړي. یقینا ستاسو دا پروګرام خوښوي، بل پروګرام کې به تاسو مخکې راځو. الله په امان.